بخون کې خدای تعالی په نامه درنوز د کونکو سلام په خیر راغلی هیله من دی ما چې تاسو ټول ګرانز د کونکي روغ او جوړ اوسئ هغه د کونکي چې ما سره ټول کې کړي تاسو خاص دی هو استاد په خیر راغلی یې هو استاد شکر چې په خیر راغلی نو درس ته به هم چمتواله لری نو زه خپل واست پیلو مخکې لدی چې د کونکو راشم تاسو ته نوای لوست پیل کوم یو لنډه کتنه خپل په تیر لوست باندې کو کچیر تاسو پیاد وی د کونکو منګه په تیر لوست کې نه هم فصل مو پیل کر الکترومغناطیسی القا او متناوب برېښنا دا چې الکترومغناطیسی القا څه ته ویل کیږي او متناوب برېښنا څه شي دا په دې هکله مو بحث وکړ مونږ ویل الکترومغناطیسی القا هغه جریان ته ویل کیږي یا ویل شو هغه برېښنایي بهیر ته ویل کیږي پرته له دې چې زه یو بیټری یا د پوتنشل توپیر په یو سرکټ کې ولرم په دغه سرکټ کې برېښنایي بهیر رامنځته شي دې ته الکترومغناطیسی القا او یا هم جریان وایي ما تاسو فعالیت هم ترسره کړ تاسو ولیدل چې څنګه د دغه مغناطیسي ساحې د تغییر په اساس په دې سرکټ کې بدلون راځي یا ویل شم جریان رامنځته کیږي او همدارنګه القا مو هم زده کړه چې القا څه ته ویل کیږي خاص د کونکو دا زموږ د تیر لوست موضوع و هیله من دی ما چې تاسو ټول ګران زده کونکي په تیر لوست باندې پوه شوي اوسئ د دې ترڅنګ کومه پوښتنه او ستونزه تاسو ته پاتې نوی نو تیر لوست مو زده کړی هو استادی ډیر ښه پوښتنه شته نه استادی آفرین زده کوونکو دا چې لوست مو زده کړی پوښتنه هم نشته نو زه د نوی لوست په لور زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنې تړۍ کې کاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ زمونګه نوې لوست القا شوې برېښنایي محرکه قوه او همدارنګه خودي القا ده چې دا درس ستاسو د کتاب د 230 نه تر 220 پاڼې ځای لري دا چې القا شوې برېښنایي محرکه قوه څه شده خودي القا څه شده په دې هکله بحث وکړو خاص ده کون کو لومړی راځو القا شوې برېښنایي محرکه قوه باندې بحث کو یا EMF EMF مو یا محرکه برېښنایي قوه مو په تیر لوست یا په تیر فصلونو کې ولوست لدامو او پیژندل اوس په دغه سیو سرکټ کې چې القا الکترومغناطیسی القا صورت نیولې دي کې محرکه قوه څه ډول ده زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو په تیر لوست کې تاسو فعالیت ترسره کړ تاسو ولیدل کله چې زه یو دایروي ډوله کوبایل لرم مغناطیسي ساحې په یو ډول ده او کله چې زه راشم د دې شکل ته تغییر ورکم دلته مغناطیسي ساحې کې څه شی راځي بدلون راځي او د دې جریان بل ډول کیږي ولې ځکه چې ما ویل القا شوې جریان د مغناطیسي ساحې پورې اړوند دی یعنی کله چې راشي دلته مغناطیسي ساحې کې تغییر وارد شي نو دلته دغه جریان کې هم تغییر راځي نو مونږ به یو چې د حلقې د سایز تغییر د مغناطیسي ساحې د شدت د تغییر سبب ګرځي چې په دې برخه کې دلته څه شی ترسره کیږي زده کوونکو دلته دغه جریان کې بدلون راځي همداشان چې جریان کې په درون راغی همداشان زده کوونکو مغناطیسی فلکس کې تغییر راځي مغناطیسی فلکس څه شو مغناطیسی فلکس مونږ ویلې چې په واحد د وخت کې هغه مقدار مساحت چې دلته د مغناطیسی ساحې خطونه ترې تیریږي دې ته څه شی ویل کیږي دې ته مغناطیسی فلکس ویل کیږي اوس که چیرې زه دغه کوایل یا حلقې په نظر کې ونیسم او ووایم چې واحد د وخت کې د مغناطیسی فلکس تغییر ته څه شی ویل کیږي EMF یا القا شوې برېښنایي محرکه قوه ویل کیږي مغناطیسی فلکس مونږ په تیر لوستونو کې هم زده کړو د لپاره مو فرمول درلود اوس بیا هم دلته وایو چې کله چې د حلقه یا د حلقې مساحت زه په نظر کې ونیسم نو زه وایم چې د حلقې څخه د وخت په نسبت د مغناطیسی فلکس تغییر ته القا شوې محرکه برېښنایي قوه ویل کیږي راځئ چې زه تاسو ته شکل ترسیم کوم د شکل له مخې زده کوونکو زه به تاسو ته فرمول هم ولیکم بیا تاسو په دغه موضوع باندې په سمه توګه پوهیږئ خاص د کوونکو وس څنګه کولای شو منګه دغه محرکه برېښنایي قوه یا القا شوې محرکه برېښنایي قوه ترلاسه کړو
لکه د تیر لوست د فعالیت په شکل تاسو یو کویل لرئ په یو مقناطیسي ساحه کې په نظر کې ونیسئ. نو دغه کویل څه شی دی؟ له ځان نه یو مساحت درلودونکی ده هم ده، او همدارنګه د دغه کویل جریان چې دی د دغه مقناطیسي ساحې سره یو زاویه درلودونکی ده چې د تیتا زاویه، یا ویلی شم دا کویل خپله د مقناطیسي ساحې سره یو زاویه درلودونکی ده چې دې ته تیتا وایي. نو ځکه چیرې غواړم د دې محرکه قوه محاسبه کړم، نو زه وایم چې EMF مساوي کیږي د تفاوت یا ویلشم توپیر د مقناطیسی فلکس پر واحد د وخت کې. داسې شده القا شوې محرکه برېښنایي قوه ده. اوس موږ مقناطیسی فلکس په تیرو لوستونو کې زده کړی، موږ وایو چې مقناطیسی فلکس مساوي کیږي مساحت د کویل ضرب د مقناطیسی ساحه شدت ضرب د کوساین د تیتا. زده کوونکو یو څه مو چې باید په یاد وي، دلته ای ام اف لپاره زه منفي لرم. منفي ولې لرم زده کوونکو؟ منفي لامل دا دی چې دغه القا شوی بهیر یا دغه جریان چې په دغه کویل کې رامنځته کیږي هغه همیشه د ساحې خلافي، یعنی لوری څه شی وي؟ د ساحې خلافي. تاسو پوهیږئ چې دا هم یو وکتوري کمیت ده، دا هم یو وکتوري کمیت ده چې لوری یو د بل په خلاف. موږ راځو دلته منفي علامې نه ګټه اخلو. او که چیرې دغه کویل امتداد حلقه ولري، نو زه وایم چې القا شوی محرکه برېښنایي قوه مساوي کیږي منفي این، یعنی ده حلقو تعداد ضرب ده تفاوت ده مقناطیسی فلکس پر واحد ده وقت که دیتا سوشه ولکیگی دیتا القاشوه محرکه برخنای قوه ولکیگی چه پر دقا دول منگه ده تر لحظه کالشو. از دکا اون کو ده اس آی ده واحدونو پا بین المللی سیستم که منگا ده هم دقا ای ام اف ده تر لحظه کال لپاره، یا ویلشم هم دقا ای ام اف ده اندازه کال لپاره یا واحد لرو چه واحد سو شده واحد تسلاده ده چه پتی بانده خیو منگا ویو چه ولتیج ضرب ده ثانیه پر متر مربع. داسې شی دی زده کوونکو، دا تسله ده چې موږ دلته راځو دغه مقناطیسي فلکس په دې باندې اندازه کو. یعنی مقناطیسي فلکس موږ په څه شي باندې اندازه کو زده کوونکو؟ مقناطیسي فلکس موږ په تسله باندې اندازه کو چې ولټیج ضرب د ثانیه پر متر مربع. په دغه شکل سره موږ دا ترلاسه کولی شو. دا هم زده کوونکو د القا شوی محرک برېښنایي قوې نه چې موږ راغلو دا مو تشریح کړله، او همدارنګه دا مو زده کړه. اوس نو په لنډه کې که چیرې زه تاسو ته وایم، هغه دا چې د کویل د مساحت بدلون د القا شوی محرک برېښنایي قوې د بدلون سبب ګرځي، د القا شوي جریان یا بهیر د بدلون سبب ګرځي. بل دا چې د مقناطیسي ساحې د شدت بدلون د دې سبب ګرځي چې برېښنایي بهیر کې بدلون راشي. همدارنګه زه وایم چې هر هغه لامل یا هر هغه عامل چې مقناطیسي ساحې شدت کې بدلون راوړي، په اصل کې د کویل په جریان او د کویل په ایمف کې بدلون راځي. نو دا هم د القا شوي محرک برېښنایي قوې نه. اوس راځو زده کوونکو یو بل عنوان باندې بحث کو چې هغه خودي القا ده، چې څنګه یو سرکټ په خپله ځان القا کوي. په دې هکله به بحث وکړو. زده کوونکو خودی القا څه ته ویل کیږي؟ دا خو مو زده کړ چې د یو بل مقناطیسي ساحې د یو بل مقناطیس له امله موږ راوړلی شو یو سرکټ القا کولی شو، یا ویلی شم چې جریان پکې رامنځته کولی شو. اوس که چیرې زه یو سرکټ ولرم چې په دې کې په کم اندازه جریان دی، یا ویلی شم یو اندازه جریان دی په دې کې، خو موږ غواړو دې کې بدلون راوړو، یا ویلی شم چې موږ غواړو دلته دغه جریان کمو زیات کړو، یا د دې مقناطیسي ساحه کمو زیات کړو. تاسو پوهیږئ چې د یو کویل د یو هادي چې جریان درلودونکی وي، هغه له خپله شاوخوا نه یو مقناطیسي ساحه منځته راوړي. دا چې مقناطیسي ساحه منځته راوړي، نو کله چې په دې کویل کې جریان شتون لري، مقناطیسي ساحه هم شتون لري. خو کله چې د وخت په نسبت، یعنی د وخت په نسبت زره شم دغه جریان زیات کم زده کوونکو، دلته څه کیږي؟ مقناطیسي فلکس زیاتیږي. ولې؟
ځکه چې جریان زیات شو مقناطیسي فلکس یا ویلې شمه د مقناطیسي ساحې شدت زیاتیږي. که جریان کم اوسیږي هغه اندازه مقناطیسي ساحه چې د یو هادي په واسطه منځته راځي هغې اندازه کمه ده، شدت کم ده. خو که جریان زیات شي دلته مقناطیسي فلکس کې توپیر راځي، په دې معنا چې مقناطیسي ساحې شدت زیاتیږي. نو زه وایم چې مقناطیسي ساحې شدت په یو هادي کې چې جریان درلودونکی ده مستقیما اړیکه لري د جریان له اندازې سره. جریان زیات شي مقناطیسي فلکس اندازه زیاتیږي، جریان کم شي مقناطیسي فلکس اندازه کمیږي. په دې شکل سره ده سولاریزه کوونکو دې سره اړیکه لري. اوس چې جریان کې توپیر راغی نو ای ام اف کې هم بدلون راځي. موږ پوهیږو چې ای ام اف دی چې د همدغه د جریان سبب ګرځي. جریان کې بدلون راغی نو ای ام اف کې هم بدلون راځي. دلته چې زده کوونکو دا ځل د جریان په زیاتېدو سره دغه ای ام اف کې بدلون راځي، نو دغه ای ام اف چې منځته راځي دا به د مقناطیسي ساحې د خلاف لوری درلودونکی وي. یعنی لوری به داسې وي چې د مقناطیسي ساحې په خلاف وي. که چېرې مقناطیسي ساحې لوری د شمال په طرف وي، د جریان لوری به یا د ای ام اف لوری به د جنوب په طرف وي. یعنی د دې په لوري کې به بدلون وي. همدارنګه زده کوونکو همدغه تولید شوی ای ام اف چې د دې جریان د بدلون له امله منځته راځي دې ته موږ څه شوی وو؟ دې ته موږ خودي القا یا سلف انډکشن وایو، یا خودي انډکشن وایو. په دې معنی چې دلته جریان په کم او زیاتېدو سره په همدغه کویل کې چې نه بل کوم بل مقناطیس شته نه کوم بله مقناطیسي ساحه شته، دلته د دې مقناطیسي ساحه کې څه شی راځي؟ بدلون راځي. دا چې بدلون راغی همدغه ته موږ څه شوی وو؟ خودی القا وایو. یعنی دغه کویل په خپله ځان یې القا کړ د څه شي په واسطه؟ د جریان د کم او زیات کېدو په واسطه. په دغه ډول سره موږ ویلی شو چې دا څه شی دی؟ خودی القا یا خودی انډکشن دی. ښه زده کوونکو، اوس تاسو ته په همدغه برخه کې یو فعالیت درکړ شوی دی. فعالیت موخه هم دا ده چې تاسو د همدغې القا شوي بهیر یا جریان دغه بدلون وګورئ. زده کوونکو، تاسو ته ویلي چې یو کویل لوړی په یو مقناطیسي ساحه کې کیدی. نو یو کویل چې په مقناطیسي ساحه کې په یو حالت کې موخه دغه جریان اندازه کوي او بیا دغه جریان چې مو اندازه کړی له ځان سره نوټ کوي، وروسته له دې بیا دغه کویل حالت ته بدلون ورکوي یا د کویل ځای ته بدلون ورکوي، نو بیا هم وروسته له دې چې ځای مورته بدل کړ بیا هم تاسو راشي دغه د دې جریان اندازه کوي. زده کوونکو، د دې جریان چې تاسو کله اندازه کوي نو تاسو دې سره مخ کیږي چې جریان کې بدلون راغلی. نو د همدغه فعالیت له مخې مونږ دې پایلې ته رسیږو. وایو که چیرې یو مقناطیسي ساحه کې یو کویل کیښودل شي جریان په یو ډول وي او کله چې زرای شمه دغه کویل ځای ته بدلون ورکړم، یعنی په اصل کې د دغه کویل زاویه د دې مقناطیسي ساحې سره بدلون کړي، جریان هم بدلیږي. یعنی همدغه کویل کې چې دا جریان منځته راغلی هغه خو د همدغه مقناطیسي ساحې د مخې منځته راغلی. نو کله چې دغه جریان دغه مقناطیسي ساحې کې بدلون راشي، موږ ویلی چې جریان کې بدلون راځي. دا ځل موږ دغه کویل د ځای ته بدلون ورکړ، زاویې ته مو بدلون ورکړ، نو موږ وایو چې بیا هم بدلون راغی. نو زه ویلی شم د همدغه فعالیت له مخې کله چې د کویل او د مقناطیسي ساحې ترمنځ د زاویې کې بدلون راشي بیا هم د دغه جریان کې چې په کویل کې شتون لري په دې کې هم بدلون راځي. نو زده کوونکو، په ټوله کې که چیرې زوری شم خپل د نن ورځې لوست نه هغه مهم ټکي تاسو ته هغه دا چې د کویل د شکل او سایز د بدلون سره زده کوونکو د دوی په القا شوي بهیر کې بدلون راځي. د مقناطیسي ساحې د شدت په تغییر یا د مقناطیسي فلکس په تغییر سره په برېښنا القا شوي برېښنایي بهیر کې تغییر راځي. او همدارنګه درې اړینه موضوع چې د هغه دا چې د کویل او د مقناطیسي ساحې ترمنځ چې کومه زاویه ده که چیرې هغوی کې بدلون راشي نو بیا هم همدغه القا شوي برېښنایي بهیر کې بدلون راځي. یعنې دغه درې واړه نقطې مو باید په یاد وي چې د دغه درې واړه فکټورونو په بدلېدو سره د دوی په جریان کې بدلون راځي. نو دا هم زده کوونکو زموږ د نن ورځې د لوست نه درس مو زده کړ. هو استادې، آفرین. دا چې لوست مو زده کړی نو موږ راغلو خپل د نن ورځې په لوست کې. په دې باندې مو بحث وکړ چې القا شوې برېښنایي قوه څه ته ویل کیږي او همدارنګه خودي القا څه شده. موږ ویلي القا شوې برېښنایي قوه
هغه برېښنایي مفیا محرک قوه ده چې د القا شوي بهیر له امله منځته راځي، چې فرمول مې هم تاسته ولیکل. او همدارنګه خودی القا موږ وایو هغه القا ده چې همدغه د جریان د زیاتېدو یا کمیدو سره په یو سرکټ کې یا په یو کویل کې رامنځته کیدی شي. نو دا هم زموږ د نن ورځې د لوست نو درس مو زده کړ. هو استادې، آفرین چې درس مو زده کړې. زو د کورنۍ دندې په لور زده کوونکو، ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې 220 پاڼې کې چې کوم فعالیت راغلی ده، د فعالیت پایله خو ما تاسو ته وویلې، خو بیا هم تاسو کولی شئ د لومړني موادو څخه په استفادې تاسو دغه فعالیت ترسره کړئ او پایله مو په خپلو سترګو وګورئ. نو دا هم زموږ د نن ورځې د لوست نو زده کوونکو چې ما تاسو ته وړاندې کړ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دا ماخلو.